یانه ګوره مجبوری بلا بلا ده چې زور راشي کنه بیا ورته چل د ټینګی نی خبره نن ولا زغی چل ایس چل نور دی ګنیو ګوره دی وخت تک تک شو کی یاد ده ما د سجد کول دی چې تا د نو کدا نه په امام کې وساته مولا سچل دې سچل دې نه په دې یو ځکه د نن دغه غونډې ستد غنځې په چوزې سلام علیکم سر خو دا د خپل تدا سپیکینګ سر دې سر چې په مال د سمې سر دې ګډه د سر دکان په دکان مزید چکن کې سر ګران فلوشان دي او ځان دې په سر ودی باندې ځان سر تاسو ته دې پوښتنه کوم دا پوښتنه تاسو ته کوم دا دلګه وغیرہ حاضر ده او دا د ډیر جرایم وغیرہ تفصيلات وغیرہ تب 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 تاسو ما ته دوی ته پتاڅه کې کساب کمه ده کساب لا ته خلید زین ته سوي زین سه ته سوي خازګر دې دې چدې ته دې خراب دي او سېب څه کم نه په خپل خوخه نرخ چلای چې څوک یې څنګه اناګه دې څه کم نه خو زه به هم خوښم او دې چې دې هو دا د خمچ داس ثاني په حدود کې د خپل نرخونه څنګه چدې اول دار ته نو ما خو په زور نه کړې نه دې خو خوخه کنه خو ته به خپل کې هم دې دې ښکاده مې زاتو وکړو چې څه دې ختانی مې وګوري خو ما ستاغون تی داری جی خو استرگ کساب چرتا ندلی ده ده داو گوزه دانا لگو گوزه اولدار صاحب مالا ده پی ڈبلیو ڈی ٹیکا داران انجنران او ڈاکتران زما ده خپل خوخی پیسی را کئی نو زده خدا سا غارم جی خو جی او ده مون بخولی خلیو مونگا مالانیو کنه مونگا مالانیو کنه نا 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 اولدار صاحب تاسو دا ته پوسټ مشر خان نو کوي هغه سره ګورځن نه خونه نه کوم او مشر خان ته پوسټ کینده بوزوانی سیب چې کم نه مشر سیب په نوم یې روان کوي دې پلان دا ونه دوه مله پلان دا ونه دوه سیب سیب دې خو د مشر خان و غیر خپل وقاتو خو دې سبزی وره ولی ور و غیر راکته کړی او دې څه دا ولی وې څه ما ته ځواله سبزی فلوس دانا چې دا سبزی د نو ځکه د کوکاف نه راځي نه سیب اوس ګوري کنه سیب په دې روجه کې د خلک د ناروا خوراکونه کوي نو دې کې سیب د سبزی نرخونو ته څه ګناه راځي ګناه شته کنه نرخونو ته ګناه شته کنه د مجدانا د ټول ځان نه ما شو دې ګوره سیب ګوره پام سیب ګوره بیا بارمان کې وی با ته وی بیا بار او دا د خپل ته بیا بارمان کې د دې دا کې افسدم ما شل دا اختیادات ته د ستانه تاسو کوم نو زم د غان تاسو کول شم سیب ته په چا نه تاسو ته ته چا نه تاسو ته دا سره نه بالان درجه په درجه سره نه بالان درجه په درجه حاضر کړه چې تاسو کوم د سوي د خوې ته څنګه نه د خوې خو سیب دا په یو ولا وغيرها السلام علیکم دا دا ولوی نه دا څه په کوم خوشاله کې او په خاصه هم نه جی دا تاسو خمانه مکو دا خو مې غنو کی وی دا تاسو ته مې غنو کی دي نه نه به غنو جی اوس مې خروج نه نيسته کنه جی هغه ټول د وبسکی نو په پخ وکي وی مې دا نه منم خو دا ځکه په پنده خو باندې دوه ځنې سي ما ته شي چې په پکا دي چې چا خلکم خلک څه ته په پکا فزه کو دا دې څه څه دې څه دې دې ستو کوم دې ته بوزي و ان ته په فکر دې نه ته باندې شي راځه مخه مخه دې دې جری جی دې ته یو مره وایي ار یو خو دې څه کو نه ما ته خلا کو نه نه دا جی جی سلام علیکم سر جی سر هو دا خو دې سپیکینګ سر جی سر فادن کدی مې څه دا ها دې کو جی فادن نو پاتاتو نکاتکو نو چې دې پاتاتو نکاتکو نه زمانه چې نسنګ خاخ سره خاخ جيسته فادو ګل جيسته دا د غوډي کړه دا د خلي تکس تاس دې دې سبزي فادوس نه تازه سبزي د تازه سبزه زوسانا د سپلای زمانه د سپلای زمانه چې کوم دې څه کنه او د کسان نه د بیا ټکو
زمانتو تفصیل خو موزه جو کنه بالکل زی و سپین بادان گز گز زی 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 کم خواه از گوده در خواه تودا وی استا وی خواه از گوده در استمسا وی تی خبره تی خبره در شخصی زمانتو نو پازه پا ازنا چو که در زمانت چو نو نرخونه خو بابیا بدخیجن وی مولا وی مولا